دا چې زمونږ استاد سي دنن ماس پروگرام اول ورځ دا په اول ورځ کې بمونږ او تاسو سٹارټ د امدغه لفظ ناخلو چې وات از کمپیوټر کمپیوټر څه ته وایي تاسو ګورئ مونږ به د کمپیوټر تعریف څنګه کوو ګورئ د تعریف نه هدف دا دی چې مونږ د دې هغه لفظي مطلب باندې پوه شو چې کمپیوټر وایي څه ته دا مونږ چې وایو کنه چې کمپیوټر یو مشین دی د ډیر وخت کار په لږ وخت کې سرته رسوي دا یې تعریف نه دی دا د دې وظیفه ده مشین یو هیوج یو غټ کار راخلی تا ته اسانه کوي اوس ګوره مثال دی خبرې موټر یو مشین دی کنه هغه وزن چې مطلب یو انسان یې نه شي وړلی نو هغه مونږ په موټر کې وړو دا یې وظیفه ده د هغې اوکے راجو گورے منگ یو ڈیفینیشن کو کمپیوٹر از آن الیکٹرانک ڈیوائس اور مشین بوتھ وی کین سے کمپیوٹر چدی یو برکی الارا برکی دا مانا چدی پ برق باندھے کار کی الیکٹرانک دے بعض دسی مشینوں نہ دی کا نا چاہ برق برق باندھے کار نے کہی ود آؤٹ الیکٹرانک منگ آگا یوز کو نو کمپیوٹر چې دی یو الیکٹرانک ڈیوائس دی ویچ ٹیک ڈیٹا کوم چې ڈیٹا اخلی ٹیک مانا اخلی ڈیٹا مانا انسٹرکشن یعنی منگ چې ورته څه ورکو هغه منگ اخلی اینڈ پروسیس دیٹ ڈیٹا او پاغه ڈیٹا باندې دی به یو پروسیس کوي After processing, give result. او دو پروسیس نو رست منگ تبیا منگ چی چور کڑی داغی نتیجہ را کئی Then store that data for future time. او آغا ڈیٹا آئندہ دا فارم زان سر ساتا لیش گورا نوست منگ دا تاریخ دسی ہوکو کمپیوٹر یو برکی علدہ منگ نا ڈیٹا اخلی پاغی پروسیس کی منگ ته بیرته دا ډیټا بیا ریزلټ راکی او هغه ډیټا ځان سره آئنده د پاره هم ساتلې شي چې موږ ورنه آئنده کې استفاده وکړو کمپیوټر اصل کې دوه کلمې دي ها کمپیوټ چې د دې مطلب دی محاسبه او که چېرته ووایو چې کمپیوټر نو معنا محاسب کون کے صحیح دا دا یو لاتینی ورڈ دے لاتینی کلمہ دا چی مانا ہے دا محاسب کون کے آفرین کمپیوٹ وی محاسبے تا او کمپیوٹر وی محاسب کون کی تا ہو منگ بنن سبا کمپیوٹر دا سینا تعریف ہو چی کمپیوٹر محاسبی دا پارے یواز استعمالی گی نا کمپیوٹر منگ نن سبا لکا دا مختلف مقصدن دا پارے اس کو گورا ویڈیو ایڈیٹنگ پکی کو گرافک ڈیزائننگ پکی کو محاسبی پکی کو سیکیورٹی پرپز دفار استعمال ہو نورم دیر مقصد نو دی پدی کی گورا کم میڈیکل سائٹ تلاٹ شو ایم ڈی کی ور استفادہ کی نو کمپیوٹر یو برکی الدا کم چی منگ نا ڈیٹا اخلی پاگی بانی پروسیس کی او برت منگ تداغ ڈیٹا ریزلٹ را کی گورل تمنگ یو لفظ استعمال کے منگو ویلے الیکٹرانک کمپیوٹر یو الیکٹرانک ڈیوائس دے الیکٹرانک ٹول ہاگ ڈیوائس نو تا وئی کم چی دا یو سافٹ ویئر پترو بندے چلی گی گورا لکھا اس مطلب دا ایل سی ڈی دا کنا برق چلی دام کار نہ کئی گورا دام یو الیکٹرانک ڈیوائس دے دا ولی ذکر دی کی یو سافٹ ویئر پروت دے اگر سافٹ ویئر پر تھرو باندې راوند ته چلیږي دا کمپیوټر چې موږ یوز کوو د دې کې موږ یو سافٹ ویئر انسټالو چې دا بیا کار کوي دا موبایل یو الکترونیک ډیوایس دی موږ چې کوم موبایل یوز کوو هغه کې به سافٹ ویئر انسټالو کانسپټ هم خلاص شو کنه نو الکترونیک ټول هغه مشینونه یې چې پاږي کې یو سافٹ ویئر انسټالېږي د سافٹ ویئر پر تھرو باندې هغه چلیږي
بغیر د سافټویر هغه نه چلیږي. یعنی هغه سیستم یو هدایت ته یو انسټرکشن ته ضرورت لري چې هغه انسټرکشن هغه هدایت په سافټویر کې وي. ګوره موږ سره چې دي یو چې دی الکترانیک ډیوایسونه دي، یو چې دی الکتریکل ډیوایسونه دي. یو الکتریکل دي، یو الکترانیک دي. الکتریکل چې دي هغه ډیوایسونه دي، هغه سیستمونه دي چې هغه سافټویر ته ضرورت نه لري. لکه دا پکیم چې دی دا مثبرګ باندې چلیږي، خو دې لپاره کوم سافټویر ته ضرورت نشته. دا برقم چې دی برق ته ضرورت لري، دا ګروپ خدام کوم سافټویر ته ضرورت نه لري. نو دې ته موږ الکترانیک خو نه وایو که نه، دې ته الکتریکل وایو.